Maka. Maka. Maka le kan sisa maka. ओके भाई चालू दे लास्ट पक्के रेहा बताओ रहेगा پنیا صاحب دا سپیشلی ما تاسو ته برکوله ویډیو بشین اسمان ما تاسو چې کله تاسو راشي او دیزی ویزټ یو کړی نو تاسو ډیر زیات انجوای کړو نیم صاحب تاسو لپاره هم دا ویډیو بیا کدی یوټیوب ته اپلوډ کوله به اپلوډ کړم نیم صاحب دا شنګل اصل کې دا مونږ بالکل ټاپ تر ختلی دلته بالکل د ډېر خپل ځای دی خو دغه د چې د کېناستو ځای پکې نه لکه د ملا منجبې په شان دې سې چیر لفټ پکې هم نشته او د کېناستو ځایونه بېخي څه خاص نشته ځان له به ګورې او دا چې په شین اسمان سړی ویزټ پکې بیا ډېره زیاته مزه کوي بالکل شین اسمان دی دا شنګلې ټاپ ته بالکل دا غره ټاپ ته دې نه بر بیا سي لار نشته
رهابا رهاب دلتا ودر اگه فون ونی سخا دلتا ودر اگه فون دن ارتاو نشی خا لحسونا پاک بودی جامو اسکرین سر لاس مٹ اپ سوخا Hello.